بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قید یسرنا القرآن سبق نمبر 21 پیج نمبر 24 وضاحت وشو چې ته کې هم دو زبر دو زیر دو پیش د بعد شد وي نو دو زبر دو زیر دو پیش په سره یو زبر یو زیر یو پیش یو خو چې ته کې غنه پکار دی او چې ته کې غنه نه پکار غو وضاحت ټوټل وشو د دو زبر دو زیر دو پیش د بعد لام وی یا را وی نو خو چې کې به غنه نکو بلکې او چې کې به غنه کې دی شي بسم الله الرحمن الرحیم میم ثا زبر مس واو لام زبر ول لام زبر لا واو لام زبر ول لام زبر لا همیم پیش هم مس ولهم مس ولهم قاف زبر حق قاف میم پیش قم میم عین زبر مع قاف زبر حق قاف میم پیش قم میم عین زبر مع لام واو پیش لو میم دو پیش مون حق معلوم حق معلوم میم الف مد زبر ما همزه میم زیر ام میم زبر ما هایا زیر هی نون دو زیر نین میم الف مد زبر ما همزه میم زیر ام میم زبر ما یو زیر ما پویل دو زیر بسره ٹھیک شو ویلی تو دو زیر بعد شدی همزه میم زیر ام میم زبر ما هایا زیر هی نون دو زیر نین ما ام مهین ما ام مهین حامیم زبر هم میم الف زبر ما حامیم زبر هم میم الف زبر ما هم ما زا میم زیر زم زا میم زیر زم میم شین زبر مش شین الف مد زبر شا زا میم زیر زم میم شین زبر مش شین الف مد زبر شا همزه دو زیر ان هم زم مشاء هم زم مشاء صدق الله العلي العظيم اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم